كم چې د محمد صلى الله عليه واله وسلم په احاديث کې راغلي دي. ډاکټر نور هم په زیات کړ مش په اروپا کې تر نن ورځې پورې د سپو سره اختلاط لرو، سپی کورو ته راولو او ګډ ژوند ورسره کوو، بلکې پر یوه چپرکټ ورسره بجیږو. حال دا چې دغه سپی و موږ ته ډېر خطرناکه او وژونکي مرضونه رانقلوي. ورونو، تقریبا 40 کاله د مخه د فرانسې په مطبوعاتو کې نشر سوه چې په فرانسه کې د سپیانو عدد د 11 میلیونو په شاوخوا کې دی. 11 میلیونه سپی اوس یې نو پر خلقو وویشه. سبحان الله، دا څنګه علم او تمدن دی؟ سپی تربیه کوي او انسانان تهدیدوي، بلکې وژني. حتی ځینې ورونه هغه چې په اروپا کې ژوند کوي وایي یوه معذبه ښځه یا معذب سړی چې د وظیفې څخه خپل کور ته راسي، هغه د ده یا د دې سپی د دوی په انتظار کوي. نو دا یادی و دغه سپی ته د خپل زوی په نامه سره ورنارې کې او هغه سپی ورته راسي. اروپایان د سپی سره داسې ژوند کوي لکه دغه سپی چې د دوی اولاد وي. او د رسول الله صلی الله علیه و آله و سلم په حدیث شریف کې راغلی دی چې فرمایي یأتی علی الناس زمان ان یربی احدهم جروة الكلب خیر لهم ان یربی ولدا من صلبه. یعنی پر خلقو به داسې وخت راسي چې یو د دوی به د سپی کوتری تربیه کوي، او دا به د دوی د پاره تر دې خیر وي چې د خپل نسل یا خپل ملا څخه یو زوی تربیه کړي. او اوس دا دی موږ ولیده یوازې په فرانسه کې 11 میلیونه سپی چې د یوه مملکت نفوس ځینې جوړیږي. شیخ عبدالمجید وایي ما ونوموړي ډاکتر ته وویل ښه یا دکتور د پیشي په باره کې څه وایه؟ ډاکتر وویل د طب د لحاظه پیشي پاکترین د حیواناتو ده، نه میکروب ورسره سته نه جراثیم، فقط پیشی یو مرض نقلوي. ما ویل هغه مرض څه شی دی چې پیشی یې نقلوي؟ ډاکتر ویل هغه داسې یو مرض دی که یو شخص په اخته سي ړنګیږي. ما ویل بس دغه مصیبت کافي دی، او دا مرض څنګه پیښیږي؟ ډاکتر ویل دغه مرض د پیشی په قاذوراتو کې پیدا کیږي. که یو بل حیوان راسي او دغه د پیشی قاذورات وخوري، دغه مرض د هغه حیوان و جسم ته نقلیږي. او که بیا موږ هغه حیوان حلال کو او غوښه وخرو، دغه وخت نو دغه مرض د دغه حیوان د غوښې څخه چې د پیشي قاذورات یې خوړلي دي د انسان و جسم ته نقلیږي او انسان په دغه مرض اخته کیږي. ما ویل یا دکتور دلته متهم څوک دی؟ پیشي خو بری ده، ځکه د پیشي خوی او عادت دا دی چې خپل قاذورات پټوي. نو دا مسؤلیت د پیشي د غاړې څخه ایسته سو. پیشی د خپلو قاذوراتو د پاره خاورې شینی یا کیندي او بیا هغه په خاورو کې پټ کړي. متهم خو هغه حیوان دی چې په دغه قاذوراتو پسې ګرځي، جلاله د خاورو څخه یې راباسي او خوري. دغه پلټونکی او خوړونکی حیوان ته جلاله ویل کیږي، هغه چې رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم موږ د دې څخه منع کړي یو چې د دغه حیوان غوښې وخورو یا شیدې وچرو. سبحان الله، محترم شیخ عبدالمجید وایي دغه د جلاله د غوښو او شیدو د نه خوړلو پوښتنه مې د یوه بل برېتانوي ډاکتر څخه وکړه چې دغه ډاکتر د جهاز حزمي متخصص و. ما ویل د جلاله د غوښو او شیدو څخه ولې او څنګه مرض پیښیږي؟ ډاکتر ویل د حیوان په پوندو کلمو کې د جراثیمو او میکروبو ډیر لوی ګودام او مخزن دی. نو کم قاذورات چې د دغه کلمو څخه راوځي، هغه د خپل ځانه سره ډیر ضررناکه جراثیم راباسي او په ډیرو خطرناکه میکروبو لړلی وي. نو کم وخت چې دغه جلاله حیوان راسي او دغه قاذورات وخوري، دغه جراثیم د جلاله حیوان و کلمو ته ولاړ سي او د کلمو څخه یې و وینې ته نقل سي او د وینې څخه یې و غوښو او شیدو ته نقل سي. سبحان الله، د رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم په احادیثو کې د جراثیمو او میکروبو د ټولو اقسامو پر ضد څو نصیحي او طبي احتیاطات موجود دي. ښه،
اوس د جماع او جنسي علاقاتو وموضوع تراسي. الله عز وجل د شذي پرحم کی داس پاکون کی مواد خلق کړي دي چې جراثيم وش او د غذای د ضررو څخه ساتي او پاکوي. دا ول ذکر چې مش خالق عظيم خالق دي او حاکم رب دي. الا يعلم من خلق. مگر کم وخت چې زنا پیشیږي احتیاطات د بین ولارس هغه دفاعي قوتونه ضعیفه سي، میکروبونه په نشو او نما شروع وکي، مرضونه نشر سي، قوت مناعه یا امیونیټي ونړیږي او قسم قسم مرضونه ښکاره سي چې د هغې جملې څخه سیلان، زهري، قرح اکاله، قرحة الرخوة او نور مرضونه دي. ورونو دغه ذکر سوی امراض هغه مرضونه دي چې د زنا په واسطه په ښځه کې پیښیږي او تر نره پورې هم سرایت کوي، یعنی نر هم د دغو امراضو د اعراضو څخه نسي خلاصېدلی. د دغو امراضو قسمونه او هغه ضررونه چې د دوی په واسطه د انسان په جسم کې پیدا کیږي په طبي کتابو کې په پوره تفصیل سره لیکل سوي دي، خو زه یې د وخت د مراعت په خاطر دلته نسم رانقلولی. فقط د امراضو د نمو په یادولو سره مې اکتفا وکړه. حتی د خنزیر د غوښو د امراضو هم دغه حالت و چې فقط د مرضو نمونه مې یاد کړه. که څوک پوره تفصیل غواړي هغه کتاب د مطالعه کې چې د القرآن و طب په نامه سره یادیږي او مؤلف د کتاب ډاکټر محمد وصفي دی. البته کتاب په عربي ژبه سره دی چې سربیره پر دغه موضوع د زنا یا د خنزیر نور هم ډیر مفید موضوعات پکښې دي. خپلې اصلي موضوع ته به راوګرځو. نو کم وخت چې زنا پیښیږي احتیاطات د بینه ولاړ سي، د جسم دفاعي قوت ونړیږي او ذکر سوي مرضونه په وجود راسي، د زمانې د تیرېدو سره نور نوي مرضونه هم ښکاره سوه. دا نوي مرضونه څه وخت په وجود راغله؟ کم وخت چې خلقو په زنا او پحشا کې تر حد تجاوز او تیری وکړي. پحشا دونه ډیره سوه چې په ښکاره او اعلان سره فحاشي نشر سوه، نو مرض هم و نوي لوړې درجې او سویې ته پورته سو چې د اعلان او اباحت د سویې او درجې سره برابر وي. شل پنځه کاله د مخه اروپا د زنا په روابللو او رواجولو فخر کاوه. جنسي انحرافات د دوی د فخر کار و. په دغه تمدن او پرمختګ نازېدل، حتی په ځینو کنیسو کې د نر عقد د بل نر سره تړل کېدی او په دې سره فخر کاوه چې دغه کنیسې پرمختللې او متقدمه کنیسې دي. خو شل پنځلس کاله لا نه وه تېر سوي چې ویل نوی مرض درغلی. ویل څه شی دی؟ ویل هربز. لږ موده لا نه وه تېره سوې ویل درغلی څه شی؟ ایډز. دا بیا څه شی دی؟ ویل نوی مرض چې نه په اولو خلقو کې و او نه پخواني خلق پیژني. علاج یې وکړئ. ویل علاج ته یې لار نسته. ولې؟ ویل موږ چې د دغه میکروب د پاره ضد پیدا کړو ناببره میکروب نور هم مخته تللی وي. هغه پخوانی میکروب نه وي. میکروب مخته ځي، ترقي کوي، په هغه کې نور نوي نوي وراثي صفات پیدا سوي وي. هغه علاج چې موږ یې د پروني جرثوم د پاره اختراع کړی وه، نننی میکروب چې د هغه میکروب نوی جیل دی، د هغه علاج تر تاثیر نه لاندې کیږي. بیا چې موږ د نن ورځې د میکروب د پاره علاج کشف کو، سبا بیا میکروب بل شی وي، ترقي یې کړی وي. دا داسې مرض دی چې هره ورځ نوی نوی شکل اختیاروي، چې نه په پخوانیو خلقو کې دغه مرض و او نه په زامنو کې پر هغه قسم وي چې د دوی په پلرو کې و. په یوه جیل کې نوي نوي شکلونه پیدا کوي. دا نه یو میکروب دی او نه یو مرض دی، بلکې د امراضو جبهه ده، د میکروبو او جراثیمو لشکر دی، خطر دی. سبحان الله. صادق المصدوق رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم صادق دی چې فرمایي: وما ظهرت الفاحشة في قوم قط حتى يعلنوا بها إلا فشأ فيهم الطاعون والأوجاع التي لم تكن في أسلافهم. يعني
كبيا وقومك بداس أن